بسم الله الرحمن الرحیم. که په ډراما یا فلم کې ښځه او خاوند وي او حقیقت کې هم هغې داسې وي او هغې یو بل له طلاق ورکړي، نو آیا دا طلاق کیږي که نه کیږي؟ او آیا که یو کس دغه شان ډرامه کې ایجاب او قبول وکړي نو دې سره نکاح کیږي او که نه کیږي؟ دا سوال دی. دی جواب دار چې نه کیږي، نه نکاح کیږي نه طلاق کیږي. تفصیل واورئ. ګوره حدیث شریف کې راغلی دي ثلاث جدهن جد وهزلهن جد الطلاق والعتاق والنکاح. درې څیزونه داسې دي چې د هغې صحیح هم صحیح دي او د هغې ګپ شپ هم صحیح دی. الطلاق ښځې له طلاق ورکول، که په ګپ کې دې ورکړه طلاق کیږي، خیال کوئ. والعتاق غلام آزادول، والنکاح او نکاح دو گون په موجود کې عاقل او بالغ ایجاب قبول وکړو دام کیږي. او والاقرار وفي روایت الاقرار، یو روایت کې راغلی چې اقرار هم تا په ځان وکړو، نو هغه پتا ثابت شو چې ما باندې فلاني 10,000 روپۍ دي، بیا هغه دعوا وکړه نو بیا به ورکې. ولې؟ تا اقرار کړی دی په ځان. المرء یوخذ باقراره. بهرحال اوس دا ښځه خاوند دی، په ډرامه کې هم ښځه خاوند دی او دی طلاق وشو. داسې پخوا یو ډرامه وه، بنور ټاون ته فتوا راغلې وه، نو ټولو ما وایي دې ته طلاق وشو، پیرزاده څوک و، نو بیا بنور ټاون فتوا ورکړل دې سره طلاق نه کېږي. ولې؟ ځکه فتاوی عالمګیرۍ کې لیکلي دي الطلاق لا يقع بالقصة الماضية، چې یو کس خپل ښځې له طلاق په ډرامه کې ورکړي، یا یو کس ښځې ته د چا قیسې کوي، یا یو استاد ټیچر دی او ښځه ورته خپله ناستې او هغې ته کتاب الطلاق پړاوي او په مثال کې خبره وکړي انت طالق، نو دې صورتونو کې طلاق نه کیږي. ولې؟ دغه دوه کسان چې دي نو دې طلاق خبره نه کوي، دی چې کومه قصه ورته ور یاده کړې شوې ده اکه قصه دی بیانوي، لہذا دې سره طلاق نه کیږي. بهرحال دې کې یو دا خبره هم وشوه چې طلاق په ګپ شپ کې کیږي او ټولې په غوسه کې ورکوي. خلک وایي ما غوسه کې طلاق ورکړی، نو غوسه کې خلک طلاق ورکوي که نه، په محبت کې خو طلاق نه ورکوي نو کیږي. خو نکاح چې عاقله او بالغه جنۍ وي نو د هغې نکاح خو وشوه، خو دا مکروه ده که مرد حضرات د جنۍ راضي نه وي. ولا متخذي اخدان ولا متخذات اخدان، که یو جنۍ وتښتي یا عدالت کې کورټ میرج وکړي، لو میرج وکړي، نو دغې صورت کې دا نکاح چې جنۍ عاقله بالغه ده نکاح وشوه، خو اله چې الک پیسه پیشه تعلیم جنۍ سره برابر وي یا جنۍ ته ښکته وي نو بیا نکاح وشوه. خو که جنۍ ته پیسه پیشه تعلیم همسری کې اوچته وي بره وي نو بیا نه کیږي نکاح. وان النکاح لا ينقض وعليه الاجماع وعليه الفتوى، دا نکاح نه کیږي او په دې باندې فتوا ده چې نکاح نه کیږي. فتوا شامي همسری نشته، او که همسر وي یا جنۍ ښکته وي نکاح وشوه خو مکروه ده. ولې؟ کور افراد جنۍ په اعتماد کې ولې وانه غشتل نو هغې وشرمول. ولا متخذي اخدان، ای هلکانو نکاح وکړئ خو پټې دوستانې مه کوئ. قرآن کې خدای پاک وایي ولا متخذات اخدان، 5مه سپاره لومبۍ او 2مه صفحه، چې ای جنکو تاسو هم نکاح وکړئ خو پټې دوستانې مه کوئ، دې کې برکت ختمیږي او د کورو افرادو دعاني نو بیا هغې کې برکت ختمیږي. اکثر داسې واده ناکامه وي یا د جګړو ښکار وي او برباد شي دا واده، برکت پکې نه، دعا پکې نه. قرآن و حدیث د اصول، ضوابط، اخلاقیات، اټیکیټس، پرنسپلز خیال ونه ساتلی شي نو ځکه پکې برکت ختم شي. نو بهرحال نو دا شرعي مسله وه، موږ ستاسو مخکې بیان کړه. الله دې موږ له سمج نصیب وګرځوي. دې کې جنکول هم پکار دي چې داسې قدم نه اوچتوي
چې مور پلار سبا له وشرمېږي. دې لوی کړي دا واړه تعلیم یې پې کړی دی او بیا هغې وشرمېږي، دا بده خبره. دغه نو والدینو له هم پکار دي چې دا ځای کې د هغې نکاح نه کوي چې کوم ځای کې هلک او جنۍ رضا ني. او هلک او جنۍ له هم دا نه دي پکار چې داسې ځای انتخاب وکړي چې هغه معاشره کې بدنامي یا غلطي. دا هلک او جنۍ هم خیال ساتي. بیا خو مور پلار چې منې کوي نو ټیک منې کوي. نو د مور پلار عزت د هغې سټیټس هغې ته د وګوري، د هغې مطابق دی د ځای انتخاب وکړي. خو کور کې به رشته راځي. ها مسله دا ده کور ته به رشته راځي، دا عزت خبره ده. او چې په کومه رشته باندې جنۍ اوکي او مور پلار هم هغه د برکت رشته یو هغې کې به برکت وي. الله دې په دې خبرونو عمل توفیق نصیب وګرځي. والسلام.